تاسو چې څوک هم خیرخواوی د دغه خاورې چې څوک هم خیرخواوی هغه به دوی بدناموي ځکه یې بدناموي چې که دوی چیرې نیکنامي ښکاره شي نو هغه نیکنام سړی خو بیا د ده په هر شي پوه دی د ټولې دنیا هر هیواد باچا خان ته احترام ولرلو یوازې دوی نه ورته لري سمت خان ته احترام ولرو یوازې دوی نه ورته لري فقیری پی چې د چا سره جنګ کړی و هغې فقیری پی دپاره هغه خلک خو احترام لري دوی یې نه ورته لري زمونږ په خاوره چې د پیرنګیانو خلاف هم د پیرنګیانو خلاف چې چا خبره کړې ده هغه هم دوی نه پرېږدي نو دا د پیرنګي نه پاتې یو نظام دی په دې کې دننه چې کوم پروفایلینګ د پیرنګي په وخت کې د دې خاورې و هغه اوس هم دی دا پیرنګي دلته په هغې وخت کې خلک ساتلي و عام پښتانه یې په ځورول اوس هم هغه عمل روان دی موږ خپلو پښتنو کې هغه افیسرس چې په دې خاوره د پښتنو د ځورولو سبب جوړیږي هغو ته هم دغه هیله ځنې لرو چې تاسو پښتنو سره جنګولو کوشش شروع دی اوس دوی خپل نه راځي هر ځای سول انتظامیه مخته راوړي نو سول انتظامیه کې پښتانه دي هغه د خپل پښتون د ځورولو د ذلولو سبب نه جوړیږي ځکه هم چې سبا دغه سول انتظامیه ته خدای ما که څه پېښه ور وشي نو بیا د دغه ولسونو نه علاوه دوی بل ولس بیا نه لري چې هغه ورسره ودرېږي هغه خلک بیا د دوی سره نه ودرېږي چې څوک یې ورمخته کوي د طاهر داوډ سره خپل پولیس ډیپارټمنټ نه ودرېده پی ټی ایم ورسره ودرېده دا هغه سره خپل ډیپارټمنټ په دوی باندې بیا نه ودرېږي خپل افسران نه پې ودرېږي هیڅوک نه بیا په سیاسي لحاظ سره دغه ولسونه دا د دوی ولس دی د خپل ولس یې خلاف چې دوی استعمالېږي باید په دې کې درنه دوی ښکاره خبره وکړي چې زه په دې کې نه استعمالېږم او که په دې کې د ده نوکرید لا په کار ده چې کام لویې لویې میډل یې ورته جوړې کړي چې دا میډل هم ستا په دې خاوره چې چېرته کاروبار کول غواړې موږ ټول کام به ستا سره کومک کوو هغه نوکري چې د پښتون کام د ذلولو دپاره یې ته استعمالولې د هغې نه د انکار نو موږ دا نه وایو خو دومره خبره کوو چې هغه عمل چې هغه په جبر کې راځي هغه په ظلم کې راځي هغه غیر قانوني وي نو په هغې کې دا هغه غیر قانوني لارو کې د پښتنو د ځورولو نه ډډه وشي هغه دې نه وشي باقي د ټول پښتونخوا ډېرې لویې ستونزې دي یوه ستونزه یې نه ده اوس څو ورځې اول په چمن کې یو عام سړی نه و یو لوی سیاسي سړی و پنځه میاشتې ورک و او په ورکولو نه بعد یې لاش د یو لوی کوی نه راووتلو ته څه وایې په هغه کورنۍ څه پېښ شو گناہ ایسا ہو رہا ہو آیا آگا قاتل ہو آیا آگا پتخور ہو ہیچ نہ ہو وہ دیکھا ہو رہا دا چمن پا گیٹ پاندے جو کم ظلم جبر با کے دائے غی خلاف بچے احتجاج کے دائی با پکے والاڑ ہو زکا بیادا سے لو بھی ہوش بیوائی من قاتل گرفتار کدھا کوئیٹا پازار نہ یو سڑائی ہو رکھی گی دا خو یو ان پروفیشنل کاس نہ دائی بیا دا بیا ډېر پروفیشنل خلک دي او موږ د دغې خاورې کې پروفیشنل قاتلان ټول پښتون کان یې ډېر ښه پېژنو چې دا څوک نو ملګرو د یوسف علي خان په حواله سره یا د پروفیسر اسماعیل په حواله سره یا زموږ چې نور چېرته کېدیان دي د یو یو نام کا قلم ډېر اوږد لیستي دی د دغو په حواله سره به زموږ هم عدالتي قانوني او هم اولسي دا جدوجہد بجاری وی زاد دغی دا بار ترا غلی وما دلت وکیلان انتیائی خخلق و زمون خبره دیرا پا طریقہ سرا وار ودلا دیر پا طریقہ سرا و زمون چرا وطلو پا زلونو کمی دا ہیل را سرا وڑیه وی دا که زمون پا ملگرو پا دی پختنو تا سخت را دلا دا خلق پا ور سرا ودری دلای وی پا الحمدللہ دوی نم ثابت اکرلا چی پا سخت ورس که دوی زمون سرا ودری دل آغا زمون هیل آغا زمون هیل بیزایا نوی دا سی چی پختانو دا یو بل پا کار ورزو او دا عمل لگ نور سو کالا وچه دیری این انشاءاللہ یو والی برازی اتفاق برازی دا یو بل سر دا مینا و احترام رازی نو دغه عمل زیاتول پکار دی مونگ طول سیاسی پارٹی تا دعوت ورکو چی یوسف علی خان ستاسو دا خاور بچائی دی هر چوک دلتا شرکت وکی
زمونږ د پاره د پی ټی ایم د پاره هیڅ فرق نه لري په دې خاوره چې ته د کومې پارټۍ یې چې ته یو پښتون یې او مظلوم یې بس ته لکه د پی ټی ایم یو مشر سره چې بد کېږي داسې داسې به د ټول قوم د یو بل سره یکجهتي پیدا کوو هم آهنګي به پیدا کوو د دغه خاورې یکجهتي او هم آهنګي پیدا کول دا مونږ په شعوري بنیاد کوو په دې شعور په بنیاد چې د دغې هم آهنګۍ د دغې خاورې مفادات پکې پالل کېږي مونږ د خپلې خاورې مفادات پېژنو مونږ د خپلې خاورې مفادات پېژنو ځکه په دې خاوره باندې چې هر چا کلکه خبره پښتون راته کړې ده مونږ نرمه خبره ورته کړې ده خو د دغې خاورې دښمن چې کله هم د پښتنو په طرف کیسه کړې ده مونږ تر ټولو سخت جواب ورکړی ده مونږ د خپلې خاورې خدمت پېژنو نو په دې حواله سره هیله لرو چې کله هم دلته څه ستونزه وي په دې باندې یوازې پی ټی ایم نه بلکې ټولو ته پکار ده چې هغه راوځي هغه دلته ودرېږي ځکه چې هلته خبره بیا د یو فرد د یو تنظیم نه وي د دې خاورې وي خدای دې تاسو تل آباد لري خدای مو خوشحال لره او شرینیار یوسفزی هم د دغه خاورې دی چې کله دلته د پی ټی ایم په هلو ځلو کې ده خپل اکټیویټي زیات کړل بیا دته مشکلات هم زیات کړل هغه خبرې چې یعنې دوی پخوا نه کولې ورسره هغه یې اوس شروع کړې لہذا ده دا د ده د ذاتي شخړو په حواله سره دوی کله کله خبره کې بالکل نه دي که دا په ذاتي توګه وایي نو دا بیا مخکې هم کېدلی خو چې اوس شروع شولې دا د ده سیاسي افیلیشن د وجې دي او داسې په دغې خاوره کې لږ چې راشه سواد کې ادریس باچا دی چې هره ورځ مشکلات ورته جوړوي کله د هیلت ډیپارټمنټ والا کله د ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ والا زوائم دا ڈپارٹمنٹس دے دا زاننا دا آئی ایس آئی ٹولز نہ جوڑوی دوی خپل یو قانون لري دوی خود مختار دي دوی د پیغه کې داغه خبره نه مانی دا ریاست مونږ یا دوه کال درې کال اول دا خبره کړې و چې په سټیټ کې دنه بل یو مضبوط سټیټ جوړ شوی دی او هغه د دغه اوریجنل سټیټ هر شي قبضه کړی دی په هر شي باندې قبضه کړی دا او هیڅ ته نه پرېږدي نو دغه عمل روان دی پښتانه په غم کې دي څلور پنځه ورځې اول شکتوی په غرونو کې یو ډاکټر کلینیک ته روان دی په لاره کې فوجیان پرې راځي وی وژني مړی یو ډاکټر ارمان لري زمن یې په سکولونو کې داخل و هغه ته کال وشو چې تاسو راشئ ستاسو پلار یې ووژنو هغه ډاکټري کوي هغه د خلکو یو هم نه پرېږدي نه د دغه خاورې استاد پرېښودو نه سکول نه مدرسه نه جومات هیڅ ځای پاتې نه شو په دې خاوره په دې جنگ کې او دا جنگ د څه شي وجه دی دا جنگ د هغې پالیسۍ د وجه دی چې کومه په جی ایچ کیو کښې په نورو ملکونو کې ګوتې وهلو دپاره جوړه شوې ده دا د سټریټیجک پالیسۍ د وجه جنگ دی دا د افغان پالیسۍ نتیجې دي چې څلوېښت کاله اول دغو پښتنو مشرانو نارې ورته ووهلې چې دغه جنگ چې څومره په دې خاوره متر کی سوچ و ټولو ورته وویل چې دا جنگ با تا خوري د خاوره ته برازي نه یې منله نن وایي چې هغه خبرې ټیک وي او دا نن چې کومې پی ټی ایم خبرې کوي کیدای شي دېرش کاله پس ته دا هم ووایې چې دا هم هر شی ټیک و نن هم انکار نشي کولی دوی تل د دوی موقف د زور او جبر موقف پاتې شوی دی زمونږ موقف د انسانیت موقف پاتې شوی دی مونږ نن هم څوک اغوا کړي نه دي نه مو څوک بې ګناه جیل ته اچولي دي تا بې ګناه جیل ته اچولي دي مونږ د هغې په مخالفت کې ناست یو په دې خاوره جبر د یوسف علی خان کور د یوسف علی خان خپل خپلوان دا په غم کې دي دا په خواشینۍ کښې دي د څه د وجې هېڅ ذاتي غلطه نه وه کام د پاره کار کوه نن په کار د کام د دغې کورنۍ او د دغې یوسف علی خان سره ودرېږي نور چې څومره بندیان د کام په خاطر دي د وطن په خاطر دي د مظلومیت او محکومیت په خاطر دي باید ټول ولس ورسره ودرېږي ځکه چې په دې خاوره نه یو تن محفوظ شو نه یو وګړی نه یو کور هر چا ته که نور نه و ذهني درد خو هر پښتون ته د بل پښتون په وینو تویولو باندې هم میلاو شو مونږ د امن خلک مونږ د پښتونخوا وګړي په دې خاوره د خوشحال ژوند والا خلک یو او دې ته مو څوک نه پرېږدي ریاستي ټوله مشینري چې کومه ده دوی وایي دا خلک انټي سټیټ دي ما به ورته چې دوی انټي پښتون دي
دوی انتی پختون دی دوی ټول پالیسی د پختونخوا وطن د خشبن پر مخالفت کړي نو زمون خو د خپل یاره زمون دا زمون ولا اکشن نه دی ریاکشن دی مونږ یو خشبن غواړو دوی خراب کړی دی ته چې یو شی خراب که څوک وایي دا د جوړ شي نو هغه خو اکشن نه دی تا غلط اکشن کړی دی د هغه ریاکشن د ټیکولو دپاره روان دی نو د دغې چې څومره هم ملګري راغلي دي ټولو یو جهان مننه ټول د خدای محبت لره یو خلک یو مو وطن دی هېڅ په زړونو کښې مې داسې ته کیسه نشته دی هر کله چې د دغې خاورې د کومې علاقې د کومې سیمې د یو وګړي سره مونږ میلاو شوي یو داسې راته لګېدلې ده لکه د خپل سکه ورور سره چې میلاوېږو داسې راته لګېږي چې لکه سکه ورونه یو یو مو تاریخ دی یو مو ژبه ده خدای دې تاسو آباد لري زه د دې کیمپ په حواله سره د سوابي د ملګرو رایې اخلمه مشوره یې اخلمه چې دوی څه وایي ځکه هم چې دا کیمپ لګېدلی د دې دپاره وو چې یوسف علي خان به جسماني رمانډ ختم کوي نو هغه ختم شوی دی نو تاریخ ته پیشي ده مزید لایحه عمل زه د دوی سره مشوره کومه په هغې باندې به بیا دلته اعلان شي چې آیا دا کیمپ جاري ساتو که مونږ نهم تاریخ ضمانت ته انتظار کوو که نه وشو بیا شروع کوو داسې څه لایحه عمل چې دوی په مشوره سره سیټ کړو بیا به اعلان کېږي خدای مو خوشحال لره مننه ډېره مننه